50 پاکستانی عسکر کله څنګه ولې ووژل شول؟ دغه زبردست او ښه کار چا کړی دی؟ د ویډیو تر اخره پاتې شئ ترڅو په دغه ښه خبر شئ. بلوچستان کې خونړی حالات او همدارنګه ورخطا پاکستانی عسکر چې د تیښتې لاره پیدا کړي نو له خپلو پوځي چاڼیو تښتي. د ضیاءالونګ په نوم د بلوچستان د کورنیو چارو وزیر سلاکار ویلي دي چې د پنجګوري او نوشکي سیمو کې د بریدونو له کبله 12 پاکستانی عسکر مردار شوي دي. هغه وویل په سیمه کې لا هم د دوی د پلټنې عملیات روان دي. دا جهاد د BLI بلوڅانو د ازادۍ غوښتنې تنظیم کړي او د بریدونو ذمہواري منلې ده. هغوی په خپل اعلامیه کې ویلي دي چې دوی د پاکستان پوځ پر 2 مرکزونو لوی موټر بم بریدونه کړي او تر 50 زیات پاکستانی پوځیان یې هلاک کړي دي. خو دولت بیا د 12 پوځیانو هلاک کېدل تایید کړي دي. وروسته له هغه چې بلوچ ملت پالو اونۍ مخکې په یوه پوسټه کې 10 پاکستانی عسکر هلاک کړل، ورسره سم د پاکستان د پوځ مشر جنرال جاوید قمر باجوا بلوچستان ته سفر وکړ او خپلو ورخطا عسکرو ته یې ډاډ ورکړ چې نور به پرې بریدونه نه کیږي. خو دوی بېغمه او باجوه په تیښته بریالی شو او له هغه وروسته په نوشکي او بنجګوره کې بلوڅانو دا جهاد وکړ چې ښایي ټول ریاست یې لړزولی وي. همدا د پاکستان د زوال ورځې شمیرل کیږي. بلوچ ملت پال او TTP دوه هغه کمزوري غورځنګونه چې اوس ځادې په یو قوي جنګي سازمانونو بدلیږي د پاکستان راتلونکی ګواښي او داسې ډېر امکان شته چې په ډېر لږ وخت کې به د پاکستان ریاست بیخ بنیاد وباسي. که تاسو هم د پاکستان د دغه بربادۍ په اړه کوم څه ویل لرئ په کومنټ کې ولیکئ. موږ ستاسو نظرونه، غبرګونونه او ویناوې په پوره حوصله لولو. تر بلې ویډیو مو د خدای په امان ښه وخت.